نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی تنکح المرأة لأربعین، نکاح چې د خې سکیږي د څلورو وجونه. متوجه شئ دوستانو، نکاح چې د زنانه سکیږي د څلورو وجونه. کدا څلور وجوهات ټول په یو زنانه کې موجود شي نو دا ډېر ښکلي صفاتونه دي. څلور کم کې څه دي؟ یو د دې زنانه نسب ډېر اوچت دی. زنانه کار څنګه د خود اوچت نسب خاوند ده او د اوچت نسب خاوند ما بي عزت کوي نه، نو دې زنانه سره نکاح کوم. دیم د زنانه حسن او خواهش ډېر دی، نسب کمزور دی خو د دې زنانه خپل خواهش ډېر زیات دی. دریم دا زنانه حسن کمزور خو مالداری ډېره ده، د مالداری د وجه نکاح وسکوم. څلورم د زنانه سره نکاح کوم د دین د وجه نه. ګوره دوستانو، کله چې زنانه په نظر درځي چې نسب اوچت دی، حسن او خواهش ډېر دی، مالداری ډېره ده او دین پکې مکمل دی، نو دغه زنانه خامخا د نکاح وکړي. دغه دې ټول صفات موجود دي. خو کچیر د بکری کې یو زنانه د سوي چې داغه نسب اوچت دی، بل زنانه په کې حسن او خواهش ډېر دی، د درېم زنانه سمال ډېر دی، او څلورم زنانه د سره چې هغه کې دین دی. نو وستلک سوچ وکړه چې هر کله څلور قسمه جنکې دي، یوې کې دین دی، یوې کې سمال دی، بل څه حسن دی، بل نسب خره. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی فظفر بذات الدین تربت یداک، بزان په هغه زنانه کامیاب کا چې کومه زنانه دیندار ده، دغه حسن پرې ده، دغه مال پرې ده، د نسب پرې ده، خو چې دینداری په کومه زنانه کې دغه زنانه په نکاح کې واخله او که دغه وانه غستله نو تربت یمینو کا، لاس به په خاورو کې کل شي. تربت یدا کا، لاس به په خاورو کې کل شي. ولی که دین پکې نه، مالدار خزه رسمون نه ډکه ده، خایسته خزه د رواجون نه ډکه ده، دارنګ نسب خله خو لیکن د شرک یو مکمله کاټوي ده. نو دې چې زون نظام بچ کا تربت یدا کلاس به په خاورو کې کل شي. نبی صلی الله علیه وسلم وی تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. تزوجوا الودود الولود، نکاح وکړه د هغه خزې سره چې د خپل خاوند سره ډیره مینه کوي، او نکاح وکړه د هغه خزې سره چې ډیر بچی راوړي. نو دلته چې قانون دا دی کنه خاندانی منسوبي باندې چې کم بچو ډیره خوشاله نه نه، دا د پیغمبر د نس نه مخالف دی. پیغمبر علیه السلام وی تزوج الودود، د هغه خزې نکاح وکړه چې خاوند سره ډیره مینه، او د هغه خزې نکاح وکړه چې ډیر بچی زیږي. دا د څه معلومیږي؟ د جنۍ مور ته وګوره، ماسی ته وګوره، مشر خور ته وګوره چې د خاوند سره کور کې ورانه کې جوړي. نو که چیرته د مور یا د ماسی یا د خور د خاوند سره کور کې جوړي، د دې جنۍ سره نکاح وکړي هم جوړي. او که چیرته مور وروره په قهر اخته، خور په قهر اخته، ماسی خبردار چې دې جنۍ نه ګلزام بچکا خجی. نو د دې وجنه او هغه زنانه سره نکاح چې ډیر بچی زیږي، مور ته وګوري چې موري بچی ډیر راوړي کلهګا، ماسی ته وګوري چې بچی ډیر راوړي دي کلهګا، مشر خور ته وګوري چې بچی ډیر راوړي کلهګا. نو چې مور ماسی او خور ډیر بچی راوړي نو دا دغه نسل نه ده، دام ډیر بچی زیږي. نو تزوج الودود الولود، تاسو نکاح وکړه د هغه زنانو سره چې دوستانه کې د خپل خاوند سره او ډیر بچی زیږي. فإني مكاثر بكم الأمم، زپتاسو باندې فخر وکوم د قیامت په ورځ باندې، الامم د نور امتون باندې فخر کوم. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی چې نکاح کې د کونډه خې سره نکاح کول جایز دي، ناروا نه دي. یو سره کونډه خزه کې دام جایز ده، خو پیغمبر علیه السلام صحابي ته وی نکاح دې کړل کوم قسم خې سره کړل؟ وای د کونډه خې سره. پیغمبر علیه السلام هلا بکرن تلاعبها وتلاعبک، ولې د هغه جنۍ سره نکاح نه کوي چې هغه نوې پیغلې چې تا د هغه سره لوبي کوله، هغه ستا سره لوبي کوله.
پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ترغیب ورکړه چې پیغله جنې سره نکاح وکړه. د کونډې سره نکاح کول جایز دي. د پیغمبر علیه السلام تمام بیبیانې کونډې وي سوا د یو عائشه رضی الله عنها چې دای پیغله جنې اغسته و. نکاح چې کې پیغمبر علیه السلام وی ان نکاح من سنتي، نکاح زما سنت دی. تا چې اعراض زما سنت نو که زما د امت نه بنئ. پیغمبر علیه السلام چې نکاح تړل څنګه تړل دا؟ د پیغمبر په نکاح کې ګډا نه و، ډنګ ډنګ پکې نه و، سرودونه پکې نه و، نیغ نیغ لګېدل پکې نه و چې د ښځه او سړي دواړه مې نشره جو ټول ګډېږي، دا پکې نه و. نبی صلی الله علیه ساده نکاحونه او ساده طریقه مې نکاح تړل څنګه؟ جنیب سره یو سړی یو دو زنانه لاړې شي ګاډي کې دې کینې را دی وړي را دی وړي او چې 2 ورځې تیر شي یا 3 ورځې نو د 2 ورځې 3 ورځې نه وروسته د واده خپل ډوډۍ وکړي، ډېره ډوډۍ دی وکړي. نبی علیہ السلام صحابي ته وای کنه ورې سم شکل یو ګډ حلال کا کنه. بعض خلک په دې خوشحالي کې ما پټه نکاح وکړه. پټه نکاح هیڅ شی نه دی. پټه نکاح زنا ته وای نو. پټه نکاح هیڅ شی نه دی. نکاح ښکارا کا وښکارا ښکارا دا معنی د خلکو مخ کې نکاح وتړیو. دویم دا چې په نکاح کې که وس دې رسی په ډېرو خلکو ډوډۍ وخوره او که په ډېرو دې وس نه رسیږي نو لږ یاران دوستان راجمع که خو څوله وکړه ډوډۍ وله وکړه. که نورې څه یو ګډ حلال کا او اګړ په یارانو دوستانو باندې وخوره. نبی علیہ السلام حضرت زینب رضی الله عنها باندې نکاح وکړه او په نکاح کې ګډ حلال کا. صحابه وای د پیغمبر علیہ السلام په دغه نکاح کې مکمل غوښه وی، صحابه غوښه خوړل. د شي نکاحونه هم تړلې دي چې پیغمبر علیه السلام صحابه ته ویلا که څه ستوان متوان د سری څه الوا د سری راوای خلی په ته پوس د سرخانه خوره کړه وای دا د پیغمبر واده شوی دی راځي په دې سرخانه ډوډۍ وخوري. نو ساده ډوډۍ ولور قدم جایز ده.